گلداد خان پیدا و غاس گنبده گنبده و غاس شده نه دلیم کنال ایتا خاص دی خوالا او قدم داره چه ما وکری بود ما دک سنسله دی او ویدی زمانا کری دی وست کنی یو ایت سنسله کری نیدی تاوان بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم کتن کو نن بیا یو زل منګارنګ تراغلی ارنګ باډو تا او پارنګ کی بیا منګا د امیر زاده خپل راغلی نن من بیا وی چې د امیر زاده سره یو څو خبرې وکړو غپ شپ وسو لګو څوره ز مخ کې څو وخت مخ کې منګا یو ویډیو کلی و چې غو ویډیو ډیر زیات تاسو په کلی و باقي کې زیات ملګری دا چې د امیر زاده نمبر هم غوښتلی او بیا پتہ نہیں لگی چمیر زادہ سچا را بھی تکلی دیا نہ دکلی نو امیر زادہ دا غمل کرو نہ سونا چے دا امیر زادہ مینوال دی دا غٹول دا امیر زادہ دا غٹول نہ خفرے زکہ چے ما تا چا ٹلی پون من کو چارا س سین داد لاسم را سو نہ لو زکہ دا غ تسکور ویل چین وے زخ لاس نشو مگنا و شو ما غل اسفا کپلو کے پاغ پوزیشن کے پاغ دا کرا وتلے دی امیر زادہ سنگے بس خی یار نو پدی پدی وڑی کے پرے ترے شلو کے چاول پنجاب تے تلے وی یار پنجاب دے تیرو خپل گرے بڑے تو روجا کی لے گیو گاڑی تو والا نو روجا پے کو بوزا پے بس روجا و نو نو والا تو روجے نیو پھن نو نہ پنجاب جائے نہ نو نو گرمی و کو نہ خاص خر دے گرمی انت چے بت وگے شولی یا بت گے شپے چے گورا والا روڑے را والا تا بس ویل خلقو تا بس مو وڑی پانی لالا روٹے لالا نو دا تا بچی ویل چې لکه ترې چل بری کاو غنم نام د دې نه څمرې ته ویل غنم نه دی او وته نو څه ټوک له وشو مونږه ویل کدا کنن چاچا کنن خلاص دی هغه ویل خلام نه کې مو خراب خې ته مخې راځي تا خو چا ویل چې ته بدا وټلو شو ته مو خلق واسي ورکول شو دو نه لا شو دو مونږ دی چا نه کینی نه دی ها شو دو لا کینی نه دی بس خپل غریبی مونږ تیر کول او سخه مونږ تیر کول بس د دین علاوه د مسافرۍ د ریټریشن نه علاوه چرته مسافرۍ د کلی دا او ډېر بل کم ځای کې کلی دا کلا چې ته تلې ما لا وته تلې ما پیاندې ته تلې ما کم ځای ها پرې ټول ځای کې کم ځای لري خو بس کلا چې څه کار به کوو کلا چې کې بس کوډای مونږ کول او ته نو چې تا به کار نیو تا له اردن نظر ته شو لیک او ول مګری لا سور نه لگا او کنا پونه لا کول او ځوان په منګه وړي درې نه پونه منګه وړي سارو خپل ته چې کوم سخ وخت باندې راغلی نه جګه کې ته خپه شوی وي سخ وخت ول نه لري من ما سکه نو بس منګه وځ دی ګم کې لګي او دا یو به جشي خاوه د تونه نه وستا غني لکه دا وګوس کې اته وځ غوا غد سار یو پیرې وس کما چې او ټول وځي د ښه نه ناسل بل غي او بس چات سره کول دي چا ولدا مرګ نه بچو په مسافر کې دا څه قصه و دې ته مس بالي کې بچ سره هم ها دې خي نه ته حادثه خور مند نه نه دې ته دا څه سلا غري خو دې دې له وکنه نه نه څه خو خو دې نه دې او بل دا چې دا خلق تا ډیر ګوري نه تا ډیر خلق پرې شیشه باندې ګوري ما شیشه ما داسې ګوري نو ځل کې څو څه نه دیږي نو داسې ګوري څه شي څه څه وي چې سره ګوري منګ نو کوي غوړو ها او ولګه چا څه وس کیږي د منګ ما دي خلق ات کیږي خلاص کیږي نو کری بچا سکه او کم زیته وځي په نو کری ډیر کو نه لې ته راشو او دې سره کوم د منګ لګه بادي کې لې کې لا کا څه ګړو او ولا لا کا څه سکاري لا کا خو پلا خو وزاله زمنګ د کی یره زمه مری دی ګلداد خان نه وګوره دا غره ګوري تا دا نه وګاله څه شی را ګلداد خان پیدا و غاس ګومبا دا ګومبا وګا څه ده ها نو نه صحیح خبره کوم ها راغه خان
یره دا انورجیب خان خبر راځي کنه هغه ته هغه خدای هغه کله لاشي کله کله 500 ولا کی کله 400 ولا کی او ګل افضل خو یو ځل راغلی وغه ګل افضل په دغه ګل افضل نوم ما کې دی وصله کې غونډی کی هغه کې په نالای ته دی ولا بل خبرې خبره کې کوم ځای ته وړي په نالای لبه جیل ته خبر نه وي نه نه چې ګل په دغه ډاره دا خبره ما وکړه ما تک شن چا وشه امیرزاده یو زوی دی هغه ډیر زیات بیمار دی درې څلور کاله نه ورس کیږي هغه کمزوری طرف روان دی او د هغه د علاج پیسې د سره نشته دی کچر د څه پیسې وینو دغه زوی علاج به کلی وي دغه تاسو پته لري چې امیرزاده پر دغه روټ کې کار کوي لګي نو ټول له پکار ده چې دغه امیرزاده کم چې تاسو ډیر زیات وم خندولې ډیرې د داسې خبرې کې چې تاسو زړه یې خوشاله کړ مسافرونه هم ډیر زیات خوشاله ګوزه چې په سوچ فکر کې ناسي او دلته د امیرزاده خبرې واوري نو لک ساتو خاندې تاسو په مخونو په شونډو باندې خندارا وسته دغه امیرزاده نن ډیر زیات خپلې پریشان ده غوړي چې زوی بیمار ده میرزاده زوی دې څونه وخت نه بیمار ده زوی دما وځدا څلو کا کیږي بس لګه څلو کا کی څونه روپۍ دې په ولګولې بس څوک کم ده کې خی مولا خی مولا له به ما دان ته خی دان دل به ما کیم خی غل به ما په خبر وسه زمانی کیږي او دغه تم ګړې او خاطه به ورې شي تی مرګړې او خار ته وځي له وخت به بي ولې او دا کا مولا کا دې سبابات ته او دې څونه ولګه مولا کی کیږي دان ته لګې له ما به ولې دې کمې کې بس دان ته خیا کزما کم وسکی کا غره به مو کلیوال دای لکه کلیوال ډاکټر له بوتل لکه په میا کلی کې یو کلیوال ډاکټر مشهور دی یا په کمر سر کې یو کلیوال ډاکټر مشهور دی دغه په ټوله باندې ګرځولې دي پر په کور وس دی نه کیږي په بي هي وس نه کیږي نو ته په دغه په څونه علاج په څونه روپۍ راشي بس په دې ده په دې ته څونه لکه راځي بیماری څه ده مې وی به د خپې کار نه کوي کار لګره سره خو جوړې شي لکه کې زی درې نشي هغه دا پوله دا کدا څلولم کار دی نه پوله نو زه دا مينوال نه سو غواړی تا ګوري مو څه ته غواړی څه بس مونږ دا غواړو بس چا څه وس کېدلې مونږ له لګو دې زی غمو وکم لګه ځان له سو لګه زس نو زرا جامع ځان باندې مې خزر جامع باندې ما لګه دې زی غمو وکم دغه زی غمو او دې زی غمو وکم بس نو دا دغه مينېګان نو نام غواړل کنه چې دې د مزورانو سب ورسې مي مينېګان به دا ورو مينېګان ته د ما سی باندې هغه زو دا غدار چې نه هغه خپل خزر نشي ساتل نو دې مرات سره هغه به دې کسانې وو دې کسانې وو زمنګ سو ودی گا دې کوتا خاصه مو ودی گا چاره ته وین دې رګه زالو دې زاده او زمنګ دې چاره بیخی دې چاته سو ودی گا دې غریب سدیسا او دې ګینو مونږ د خپل بیت اعلی د کو زی غم وکی او با سمو ونا دې کوتا خان خلی کوتا خاص ودی گا هغه کوتا خاص ودی گا دې یاجو د سنو ولکا سو وک مې یوانه ها دغه لغه ونې چې په خان خده هغه راکیا کله راشي کله 500 ولا کله 300 ولا ګره انورزی په خان کول د آواز اوري کنه نو ته مهرباني وکړه چې دغه سود دی امیرزاده کو چرته دی رنگ ترالې نو د څه خامه خاملام چې دغه نمبر چې ورسکین چلیږي په دې باندې د امیرزاده سره اړیکه وکي او دا بس تاسو ملاوي شي خو دې زوی علاج وکي ځکه چې ګوره دا ډیر زیات غریب دی تاسو به دغه لارو باندې مینه ته نو ما څه زما دا پیغام تاسو ګوره دومره شیر کوي دومره شیر کوي چې د انور زیب خان ته مورسیږي او ګلداد خان ته مورسیږي لري ټول خلکو ته مورسیږي او د دې سړي سره لګمرسته وکي مدد وکي دغه ګوره پر سړک کې کار کوي راستا کپړو کې نن چې ناس دی دا د وست ساتره ما او پینځه بجې او پوله یو بجا چټي ما وکا او پیدا پیدا نه ونه ما سم ما ګاډي ته لا کولې بس لارم بس وو بس گزاره و شلارم نو خلکو ته نور څه پیغام ورکې څه خبره دی خلکو ته کې خو دغه د حکومت مالا کوشش وکي دا کوم منه غان دي کوشش مالا وکي مته سالي دي سلاک کي داخي کي نو کړي لا کي څه ګرو ولا لا کي څه دي څه عام لا کي بس خو کلا کي کي نو تکره نه کړل تا غدغه ته ځي کو نه کنه نه ته ولي نه شو کنه نه دلا شو کړه دلا لا شو نو مونږ ودی کې ولا شو کنه نه دلا شو ما دو سو چرو سو په تاواز ما وکي به هیڅ ونه کی نو تاسو چې دا کړه ګلداد خان نه لکه خپه نه زه ګلداد خان خپه یم الا ټول مله دا بل څه دی غلطه لا ځان غره خپه یم ونینځي بابا خان خوشاله یم خو ته ته پښت خان دوی دې هغه خوشاله کله هر کله راشي لکه هغه پیسې راکې ډېر چر دی مینانو کې ډېر ډېر
ټټان له ډېر خوشاله مله راغنه ډېر خوشاله ډېر غره دې خوشاله مغه سواله لو ما غي زماس خبرې کوي لکه ګاری کې ګز ورو ما غي سلام باته ناس به ورې و ما سلام باته څنګه به ورې و ما غي دې ما تي و ته څه شوالي مو یې 500 روپۍ او یې کوی غوړم هغه و بس ستاب کوی وشه زه در خمبارده تا کمتونو وکن ریزو خمبارده تا خمبارده تا چه وکن؟ کمتون چه شی وکن؟ کمتونو کمتون تا چه شی وکن؟ کمتونو خبر لیپونو آه اگه دیو دکشنا حلق ده بارو ده میزاده نون ده اگه رو کوی آواز کن اگه وزا سیدا بیا زمانگا دا کم پتای وارو دا لگا زار شی ها زادا شی دیگه دیر زو مالا ورگا یاد دی حلق کوی او کو اگه کوی مالا ورگا بسو زمانه چې خپل یو بو پکې او یا نو بس دا کوي چې دا هغه کله ارر در پوتې کوي ستا وشو دا وخت تا خوشالي ویل کلی ولا خوشالي خوشالي کې به ما هغه فات د وسنګ دی واره واچا تا څه دی واره سنګ دی یو سنګ دی سر کون دی واره او کایتی سنګ دی هغه دې ډېر خوشاله غما دی یو یو د ما د وزه تاسو کله لازم هر کله یا نن دراجي جنازو ډل لازم الکه وځه د دې نو کونه ملي وښنه نو یو ملي وښنه الکه ودا خما دلل دي کټان الکه نو کور الکه غلا ته نو کو ودا خنګ لپی دا ودا خنه وتا ته مزه تو هغه هیڅ سره خبر نه تخوان هغه دې سر کسانو کې کینو او سر کسانو کې الکه زه خپل خځه دې غوته او هغه ملک الکه هغه سر کسانو ته خبرې نشي کول ودا خان نه کني شي کول او نشي کول او زه شوم کوله وغه نشي کول سر کسانو